دو بالران او اتو خطرناک بونسری ملګرو کرکټ یو داسې لوبه چې په دې کې جذبات هم شامل دي او یو بالر د خپل غوسې اظهار په بونسرو او په تیزو بالونو کوي او بونسر د بالر یو داسې وسله ده چې توپهونکی ډاروي هم او زخمی کوي هم نن تاسو ته د کرکټ خطرناکه بونسرې درښیو نو دا ویډیو تر پای راسره وګورئ لایک شیر او د چینل سبسکرایب کول مه هېر نشي نو راځئ چې شروع کړو ویډیو نمبر اتو جیمز انډرسن د انګلینډ او نیوزیلینډ په یوه لوبه کې دو صرف بونسر بالونه کول او همداسې د یوې مخې ته دینیل فلاین ورغی چې په لوبولو یې ناکامه شو او بال د ده د هیلمټ څخه تیر او په خولو ولګید چې له امله یې دوه غاښونه هم مات شول نمبر وو شعیب اختر د یو داسې بالر و چې د نړۍ غوره توپ وهونکي به هم ترې ویرېدل همداسې د ویسټ انډیز یو غوره توپ وهونکي برین لارا د ده د بونسر سره مخ شو او د ده شعیب اختر یو بونسر لار او برین لارا په سټ ولګید او په ځمکه ولوید نمبر شپږ عرفان پټان عرفان پټان د خپل وخت یو خطرناک بالر و چې ده د زیمبابوې په خلاف یو بونسر توپ وهونکي ته وکړ خو توپ وهونکي په ویلو ناکامه شو او بال لار د ده سر ولګید او ډیر زخمی شو نمبر پنځه بریټلی بریټلی خو به نو تاسو پیژنئ یو وخت د ویسټ انډیز د توپ وهونکي چندرپال مخه د ده سره وشوه او دومره تیز بونسر یې ورته وکړ چې هغه په سر ولګید او هملته ولوید نمبر څلور شعیب اختر راځو وینو د سویلي افریقا یو خطرناکه توپ وهونکي د شعیب اختر د بونسر شکار شو په یوه ټیسټ لوبه کې شعیب اختر دومره تیز بال وکړ چې د ګیری کلاسن هیلمټ مات او مخ یې ولګید چې مخ یې وشکېده هم نمبر درې لسیت ملینګا ملګرو دغه د ملینګا دا خطرناکه بونسر در سره وګورئ چې ریلی روسو یې په وینو ککړ کړ ملینګا ریلی روسو ته دغه بونسر وکي او ریلی روسو یې په ویلو ناکامه سي او د ده مخ په بال ولګیږي چې ډیر زیات زخمی سي نمبر دوه جوفرا آرچر ملګرو دا کلیپ د ټیسټ لوبو د یو سیریز دی چې د انګلستان تیز بالر جوفرا آرچر د استرالیا سټیو سمیت یو له بل سره مخ شي او آرچر یو بونسر پسې بل بونسر کوي چې په دې کې نه په یو بال سټیو سمیت په سټ ولګیږي او په ځمکه ولویږي نمبر یو د فیلیپ هیوج مړینا 2014 کال د کرکټ نړۍ یو خواشینوونکی کال و په 2014 کال کې د استرالیا توپ وهونکی فیلیپ هیوج د یو بونسر له امله مړ شو چې په لوبولو یې ناکامه و او په سټ ولګید او مړ شو نو ملګرو تاسو ته پکې کوم یو ډیر خطرناک بونسر ښکاره شو په کومنټ کې ضرور وای او که دې ویډیو 50,000 پورې ویوز ترلاسه کړل نو د دې ویډیو دوهمه برخه هم درته جوړوم او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د ویډیو تر پای را سره پاتې کېدو نه مې یوه نړۍ مننه تر بیا د خدای پامان